په ډېرو پخوا زمانو کې یو کس په ځنګله کې تېرېده. په ځنګله کې د تېرېدو پر مهال یې د ونو په ښاخونو سترګې ولګېدې. که ګوري چې په یو ښاخ باندې د ورېښمو چمچۍ ورو ورو له خپلې پیلې یا هغه پوښ نه راوځي او په شاپرک یا پتنګ باندې بدلیږي. نو ده له ځان سره چورت وکړ چې ښایي په ژوند کې بل هېڅ وخت داسې صحنه ونه ویني. نو راځه د دې صحنې له کتلو خوند واخله او وګوره چې د ورېښمو یو چنجی څنګه په پتنګ یا شاپرک باندې بدلیږي. دا راځي که ګوري څو شېبې دا چمچی له پوښ نه د راوتلو هڅه کوي خو بریالی کېږي نه، وروسته لږ دمه کوي. نو دی په دې فکر کې شي چې حتما د چنجي نور له دې پوښ نه د راوتلو لاس واخیست او نه غواړي راوځي یا ستړی شو. نو له جیب نه چاقو راوباسي او دغه پوښ ورته ازادوي چې دا چمچی څنګه وکړي له دې پوښ نه راوځي. د ده نیت خیر وي، هدف یې دا وي چې وکړي چې له دې چمچي سره په پتنګ کېدو کې مرسته وکړي او هغه ډېر زر په پتنګ باندې بدل شي. څو شېبې وروسته چمچی په مځکه رالویږي او نوي نوي وزرې چې کړي دي هغه هر څه رپوي الوتلی نه شي. سړی په دې تمه دی چې کندې اوس دا پروانه یا دغه پتنګ چې مونږ ورته وایي دا په پرواز راشي، والوځي او دی به له دې صحنې خوند واخلي او په ژوند کې به دا تجربه لیدلې وي چې د ورېښمو یو چمچی څنګه په پتنګ باندې بدلیږي. خو داسې نه کېږي، هغه هر څه کوښښ کوي، د وزر کار نه کوي او الوتلی نه شي. سړی له دې نه خبره دی چې په پوښ کې زیار ګالل او وزرې وهل او په پوښ کې هغه کوم حرکات چې د ورېښمو چنجي تر سره کول هغه په اصل کې د پخېدو لپاره و. هغه د دې لپاره و چې دی پوښ شي او په دې پوښ کې چې کوم عاید د وزرونه وده پکې وکړي، پیاوړی شي او کله چې خپل وخت راورسیږي دی له دې پوښ نه راوځي او په پتنګ باندې بدل شي. سړي له دې مسئلې ډېر ستر درس واخیست. دا یوازې د دې کس لپاره درس نه بلکې په ژوند کې د هر انسان لپاره درس دی چې دې ته متوجي وي د هر څه الوت، هرې پوړۍ ته رسېدل او د دې لپاره چې مونږ له یوه عادي شي نه پر یوه ستر شي، پر یوه عظیم شي، باعظمته شي او باجوهره شي بدل شو. سختي باید وګالو، عجله ونه کړو او خپل وخت ته منتظر شو. هره سختي چې پر انسان باندې راځي د هغې تر شا یو حکمت وي او هغه حکمت دا وي چې مونږ به لویېږو، سترېږو به او پیاوړي کېږو به تر څو هغه بریا ته رسېدو پر مهال یا د نورو ډېرو سختیو د پورته کولو وړتیا ولرو او یا د بریا ته رسېدو پر مهال موږ وکړلی شو کومې سختۍ چې په موږ راځي یا کوم فشارونه چې په موږ راځي هغه وزغملی شو. د ژوند سختۍ او د ژوند ناچارۍ بې حکمته نه وي، خو هغه مهال چې تر دې لاندې مات نه شي او ماتې ونه منې، بلکې په دې باور ولري چې دا ستا د پیاوړتیا لپاره و او د لا ډېر پرمختګ لپاره هڅه او کوښښ وکړي.